بسم الله الرحمن الرحیم. راغلی ټولو مېلمنو ته په جمع باندې سلام. د رزق نه مخکې دغه یو اوبه شعر ویمه چې تړ مو اوښکو مې په مخ باندې خاپونه جوړ کړه. د تړ مو اوښکو مې په مخ باندې خاپونه جوړ کړه، لکه د واورې د لوړ سر نه روډونه جوړ کړه. د تړ مو اوښکو مې په مخ باندې خاپونه جوړ کړه، لکه د واورې د لوړ سر نه روډونه جوړ کړه. هسې غمجن د خلکو بېرته ځان له غلی ناست یم، دې خاموشۍ راله سبل رنګ کې غرونه جوړ کړه. غزل درته ویمه چې زړه کې دننه درزا جوړه کړي پر هر تازه شي. زړه کې دننه درزا جوړه کړي پر هر تازه شي، دغه پر هر ستا په لیدو زما اکثر تازه شي. د محبت شبنم چې ووارې ښایسته لالیا، ستا په وصال باندې سحر او مازدیګر تازه شي. د محبت شبنم چې ووارې ښایسته لالیا، ستا په وصال باندې سحر او مازدیګر تازه شي. چې غنم رنګې پیغلې برغ منګي په درخ کې واخلي، د جنګدرې په خړو غرونو کې ګودر تازه شي. چې غنم رنګې پیغلې برغ منګي په درخ کې واخلي، د جنګدرې په خړو غرونو کې ګودر تازه شي. ستا په راتلو مې د بېلتون تبه د تل نه وځي، باڼه مې نیغ شي لږ د سترګو مې نظر تازه شي. عادل صاحب پاتې مغول د یرې وتښتي وطن نه وځي، پاتې مغول د یرې وتښتي وطن نه وځي، کله ناکله د خوشحال په غږ خیبر تازه شي. د ملکڼ ښایست که وخاندل سپرلی به ګل شي، هم به شادانه د علم په سر نختر تازه شي. ډېره مننه، ملګري ګڼ دي هغوی